سم د پېښور ایئرپورټ یې راته یاد کړو چې د کوم طرف ور وځي هم په هغه طرف بهر هغه بیګونه میګونه که لټکوي او دوه کاونټرې لګېدلي دي بس په هغه کې ساده سیستم دی ایئرپورټ کوم دی ایئرپورټ دی خو بس بس گاڑی تو سار کی سارے میں دو بجے گاڑی روانے کی میں بس کے بلاڑ سوں پر ٹیکسی کے ڈیرا خرچہ بس ساری دو بجے ساری رونی مزہ پہ نہ خوجی سہیلی کے لیے خوشی دیتا ہوا خیم دا لگا دیا ہوتا ہے دادا جوڑ کھڑے دے سنتا نہ پاتے شوی بھی سوپی نو سپی جانا ملا دادا تہرانا مین سینٹر دے لکھ دا کیپیٹل مین زے دے مین دلتا دا گیدرنگ وغیرہ یا دا مغا کی ہے نیزی کی اکثر فنکشن زی فنکشن دا اگر تم دے سب دا غیر جوڑ کڑے ہے دے طرف سے دا زور جماعت ہے وہ جماعت ہے خواہے بند کڑے ہے خبر ہے پتہ نہیں لگے نو تانا بتا لگے دل ہے خوز چڑتا زور جماعت ہے موقع تو آتا ہے تالے بتا لگے ہے بس ورنر لمبیا بتا بس رشے دے نو سر سر ہوٹ کے ہوندی پارک ہوندے دے زے خاموش خزے دے ہو گرمی دے بکی مونا خواہ گرمی دے اچھے لئے نے پوئی گوش چلو سرو گرمی دے گرمی سیم دے بڑھ خیلے دے پہ خوری صاحب دے یہ خور پشان دے باران ماران کے دیزاروں کے چلے باران ماران ہوشی Gracias.